بسم الله الرحمن الرحيم إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده إلى آخر الآيات صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم شفاقم سفارة أو سورة نساء آيات نمبر 163 شفاقم سفارة أو سورة نساء آيات نمبر يوصل درش بيتم آيات نمبر إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى دے آیت مبارک نا ما قبل آیت مبارک دی یہودنا بعض آغا چاغا راسخ فلعلم او محبوب صلی اللہ علیہ وسلم مبارک باندی ایمان روڑو داغی زکر دی آیت مبارک کی دا محبوب علیہ الصلات والسلام مبارک و دا نور و انبیاء اکرام علیہ الصلات والسلام تذکرہ موجود خو آغا ما قبل آیتونو کی دا چاپ وجہ باندی چدرے تنو ورود شوے و مرید خاص و حکم عام تا الی یوم القیامہ دی آیت مبارک چی دا چا مبارکی نازل شوے دے آغیم دی یہودو دیو سوال اعتراض داغی جواب شان نزول کیو قول دا مفسرین ادا دے چی یہودو با ویچ من صرف او صرف دا موسیٰ علیہ السلام نا ما قبل انبیاء کرام علیہ السلام و سلام نبوت و رسالت با دی ایمان لرخو پس دا موسیٰ نا بن نبی و رسول نا منو علیہ عزو اللہ رد دے آیت مبارک کی باری تعالیٰ پاغ یہودو چچا ودا قول استعمالاو پائی باندوش دویم قول داد چاگی بوے چے سنگا حضرت موسیٰ علیہ السلام باری تعالیٰ دا جانبنا یو ذل باندی یک دم واحدتن راتق پا تورات سروکو دا قشان دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ویدہو چھے دا دیم دا اللہ دسیو کتاب منگ تروڑی چھے آگا کتاب کی لکلی چھے آو دا اے یہودو تاسو دبان ایمان دوڑے دا زمان دا جانب رسول دے چونکہ قرآن کریم پا دور دری شکالہ دا محمول صلی اللہ علیہ وسلم مبارک نبوت و رسالت پا دی زندگی کی با دا مقیب و مناسبت سرا قرآن کریم لگ لگا ہی سرات اللہ پاک و دی بان ردو چی دا آسمانی کتاب یک دم یا نزول دا کتاب دا دا یو نبی دا نبوت دا پارا شرط ندے ورنہ دا رسول بے اکرام علیہ السلام مبارک چی دا کم تذکرہ روانو دی باندی مستقل زان تا دا یو کتاب نزول نو شوئے آئے یہود دا دی نبوت و رسالت تا سم مانے نو کدی یو نبی دا نبوت دا پارا کتاب شرط دا پیغمبران علیہ السلام نبوت رسالت تا سم مانے ولیم باری تعالیٰ فرمائیل انا اوحینا بے شکا وحی کڑے اومن انا اوحینا یادا چھے اوحینا من وحی کڑے لیک استا طرف کما لکا سرنگی اوحینا من وحی کڑو الہ نوح نوح علیہ السلام والنبیینا اومبی اکرام علیہ السلام من بعدی ہی پستا نور امبی اکرام علیہ السلام من بعدی پستا یا من بعد ہی قدری ہا زمیر مرجع نوح علیہ السلام نوح علیہ السلام نفس نور ام بے کرام وَوْحَيْنَا مُوحِكَنُوا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ إِبْرَاهِيمَ علیہ السلام وَإِسْمَعِيلَ وَإِسْمَعِيلَ علیہ السلام وَإِسْحَاقَ وَإِسْحَاقَ علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام دا دو بچی
چې ابراهيم عليه السلام په دې اولاد کې اسماعيل عليه السلام او اسحاق عليه السلام دوانو ته خدای پاک جل مجده نبوت او رساله بیا د اسحاق عليه السلام پرزن چو یاقوب عليه السلام او یاقوب عليه السلام والاسوات اسبات جمع ده سی بعضی لغات توی چی بے کسری سی سب او بعضی سبت سبت یا بے کسری سین سبت مراد تینا خاندان اولاد طول اطلاق دا دیل پس سی جمع اسبات دیس یعنی اولاد دا دی گرد یاقوب علیہ السلام بچے حضرت یوسف علیہ السلام و نبوت ورد بیا د دې خکته د یعقوب علیه السلام په اولاد کې خکته بیا د نبوت دا سلسله بیا رامنځته شو و عیسی او عیسی علیه السلام عیسی علیه السلام و ایوب او ایوب علیه السلام و یونس او یونس علیه السلام و هارون او هارون علیه السلام هارون علیه السلام حضرت موسی علیه السلام وسليمان او سليمان عليه السلام واتينا اور کڑے مونگا داوود داوود عليه السلام زبور زبور داوود عليه السلام باندې نزول ال زبور شو نو دا نور انبي کرام عليه الصلاه والسلام تاو مون وحي کڑے لک سنگمو چتا تاو سنچتا تاوا دا قشان دے نورم بے اکرام علیہ السلام ورسولن او نور رسولان چی سمرہ ورسولن ورسولن او رسولان قد فتحقیق سرا قد قصص فتحقیق سرا قد قصصنا من واقعی قصی بیان کری دی داغی تا قد پتاقیق سرا قصصناهم من قصی بین کنی داغی علیکا بتا بند من قبل دا دینا مخ ورسولن اس رسولن دا سیدی لم نقصص چی من نید بین کنی قصی داغی علیکا بتا بند تروسب بعض خلق آئی یو اعتراض چې محبوب علیہ الصلات والسلام مبارک ته د ټولو انبیاء کرام علیہ السلام قصص او واقعات حال او علم نو ورکړل شوی دا د جهل آیت مبارک کی تر اخره پورې نه دی اے تر اوسه پوری د بعض انبیاء کرام علیہ الصلات والسلام واقعات مونږ تاسو ته بیان کړی دي ان تر دې وخت اوسه مونږ نه په هغه وخت بیا رسول طول انبیاء کرام علیہ الصلات والسلام قرآن کریم کی راضی محمود علیہ الصلات والسلام مبارک تدنور تمام انبیاء کرام علیہ السلام واقعیت او په حال بانی باری تعالی وکلم اللہ خبری کڑی باری تعالی موسیٰ دو موسیٰ علیہ السلام سر تکریما پا خبر کرو کلام میں ور سر کڑو دو موسیٰ علیہ السلام سر پا کلام کرو کوئی تو بلا واسط رسولن مبشرین رسولن رسولان جی علیہ السلام مبشرین ذیر ورکون نکانو صلحا و تزین مغفرت و دجنت دی ورکون و منظرین او یرون لئلا یکون د پار د دی چې پاتې نش لن ناس د پار د خلق علی الله فلا بان حجت صدلی او جت نو مراد دا ده چې س بنا او عذر پاتې نش بعد الرسول پس رسول ان د پار د دی ام کرام علی صلوات و سلام خلق له رد جنت باندې زیرو قوم کی او د الله د قهر نو د عذاب نو د قیامت نو د جهنم د یری د پاره دی باری تعالی را لګری دی فاره دی چې قیامت فورز باندې دی او اڅ شرع عذر پات نشي چې قیامت فورز باندې دا ونه وای چې یا الله مونږ ته څوک نو را باری تعالی او تم به کرام علیه الصلاۃ والسلام
پاره دي چې قیامت فرض باندې بیا د دې هیڅ عذر پاتې نشي. او چونکه محمود علیه السلام مبارک محمود علیه السلام نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم حضور صاحب مبارکو نا پس نبوت او رسالت چاہتا نو نبی و رسول نا نچے نرازی محمود علیہ السلام مبارک فرمائی الالو علماء و رسول علماء چی دی آغا دا انبیاء کرام علیہ السلام وارسان بس آغا با دا اللہ پاک جل مویدوہو دا قہر خدا وندینا دا اللہ دا عذاب نا دا جانم نا خلق بیرے او زیری به ورکی د خدای پاک جل مجدوه فاغ انعامات باندې یو بیا د جنت د پاره دی چې د قیامت فرض باندې دی حجت پاتې نشي. حجت پاتې نشي. وکان الله ذی العفو عزیزا غالب حکیما حکمت والا ذات. الله پاک غالب او حکمت والا ذات دی. د خدای پاک جل مجدوه د انبیاء کرام علیه السلام مبارک را لګلو کې خلق تا لوی حکمت دادې چې د خپل قهر خداوندی نه بچ کی او د جنت قابل اولایق جوړ شه د جانم د اور نو ته نجات ملوش. څو خوش قسمت خلق عقیدم به کرام علیه السلام هغه نبوت او رسالت به ایمان راوړو د ایب خبرو باندې عمل ایب خبر چې چانه وکړې د دنیا مغرور او لوی هغه ابو جهل او سش نو مو نشانه قیامت فوري هغه اغه مکان ول الله پاک د ګندګو اغه مرکز او اغه بلال حبشي سره حبشونه راغلي تور غلام ظاهر کی به کفار مکه ډیر روایت کراز محمد صلی الله علیه و سلم مبارک وته فارس شریف کې روایت موجود ده. محمد صلی الله علیه و سلم مبارک وته چې مون بس تاسو را درشو تاسو خبرو تباو کیر او یو شرط شرط ادا د چی من مجلس کې نشي زمون او دې مجلس کې بلال حبشي غونتی نه ناس علی عز وجل عمار بن یاسر غونتی چې لباس او ملنګ فقیر انی ناس فلا نه ناس فلا الله پاک جبرئیل علیہ السلام راولی محمد صلی الله علیه و سلم مبارک توې کدا ټول کفار مکه ایمان ټول زپی دومره نه خوشاله ګم د کسن د دې په ایمان خوش دي شرط ما مشاره په دین باندې مشرف شو او د حضور اسلام مبارک سچ او فقہ عاشقان قیامت ته پوری په هر زبان باندې بلال بلال ارجب باندې بلال هغه د حضور غلامان یای هغه ابو لهب غونتی تک سپینه او مالدار قیامت ته پوری سورې لهب چې څوک تلاوت کوي هغه ته به دعاګانې کوي چې د دین سره وفا کړي قیامت ته پوری خدای پاک د هغې نوم او نشان ژوندی ساتي. کربلا په میدان کې اهل بیت کریمه نو تخ شهادت ملاو شي امام حسین رضی الله تعالی عنہ شهید شي قیامت ته پوری په هر مؤمن په زبان باندې هغه نوم د حسین حسین د علیه السلام او هغه یزید او دغه متبعین او لخکر او تظاهر ظاهری اسباب او مانفت د پاکی نوم او نشان خط نوم او نشان سورج مخی سوشل میډیا باندې چا دی یزید د قبر حتی سوشل او ما ویدا د زمانه لوی باچ ځان ته امیر المؤمنین او دی ظالم او جابر ا قبر په تنه کم زه ور کړو خو د دنیا غندګه په هغه قبر باندې ما ویدا یو سال دنیا د شان او شوکت او د دنیا د عزت د فاره دی او پاک اهل بیت کریمه نو باندې ظلم او ستم کله درس نه سو قیامت ته فوري بدر باندې لعنت بد دنیا کی چچا دین او اسلام سره وفا کړی د قیامت پر خدای پاک جل مودو دغه نوم او نشان دا ژوندې ساتل چا مور سره او د زمانی ګور ته سو ګوره لوی لوی بچا لوی لوی بچا ای به سو کوم او نشان چا خلق سش چرته پات او دغه په مقابله کې با یو فقیر یو ملنګ د دنیا په لحاظ سره بغړی کوم چې د دین سره وفا کړی قیامت ته پورې ګورو دا غي خدای پاک نوم او نشان جوړ دی. زموږ ته ډېر مثالونه نن دنیا کې زموږ د ملک پاکستان ډېر باچا ډېر باچا جنرال ضیاء الحق ته څو سیمه هغه فیصل مجید سره لاندې نقاب مصرف خلق ورش تصویران مصویران تزر سکنی چلتے لاشت کری دوئے وقت سمرن نامی گرمی
وغيرها دست دام يوم يسا او ده دي پا مقابلة كيو گوره دنیا پا لياس آغا پا خور پا سرزمين كي ملنگ عبدالرحمن بابا عرض او گوره ده آغا داس ملنگانو پا قروه چي ده حضور عشقانو داغي پا آغا مزاراتو كي خلق راشي تلاوتو كي اسكارو كي ناتفانيو كي آغا عجر و صعب دي كي قیامت پوری داغي آغا قبرونا در رحمت خداوندی در ذکر خداوندی آغا مراکز دنیا کی سوک ویچ زما دی نم قیامت پوری خیات شی و زما قبر دی در رحمت خداوندی مراکز زما دی دعاگانی بس آئی دی دین و اسلام سر وفاو کی دین و اسلام لر قربانی ورک اللہ جل مو دعا غیرتمن ذات تی چباد الفات ندی آغا نم و نشان جاری و ساری سات خلق و زبان بسم اللہ الرحمن الرحیم انہا وحینا بشک من واحد الیک تا طرف تک مالک سرنگ وحینا من واحد کرو الی نوح نوح علیہ السلام والنبیین و نوح بے کرام علیہ السلام تم امبادی پسا وحینا من واحد کرو الی ابراہیم ابراہیم علیہ السلام تا و اسماعیل و اسماعیل علیہ السلام تا و اسحاق علیہ السلام و یعقوب و یعقوب علیہ السلام و اسوات اولاد و عیسی و عیسی علیہ السلام و ایوب و ایوب علیہ السلام تا و یونس و یونس علیہ السلام وهارون وهارون عليه السلام وسليمان وسليمان عليه السلام وطاعتنا وكرمنا داود داود عليه السلام تصبر كتاب ورسلا ونور ام اكرام عليه رسلا قد بتقي سرا قصصنا من واقعات بيان كلي دي داغي عليك فتاب عندي من قبل دنا مخك ورسلا ورسلا لم نقصص چنه دي بيان كلي قصي من داغي عليك فتاب عندي وكلم ترس وكلم الله خبر کڑی باری تعالی موسی علیہ السلام سره تقریبا خبر کول وس رسول مبشرین رسولان زیر اور کوم کی مو درین او یراون کی لے اللہ یکون د فار د چ پات نش لنا سر فار د خلق علی اللہ فلا من حجت دلیل سعذر بعد رسول پس رسولا وکان اللہ د اللہ فق عزیزن غالب حکیم حکمت والا.